بسم الله الرحمن الرحيم. وباب قطواما في تميم. مصنف رحمة الله عليه دا عدل تعریف و اقسام بیان کرو او پاغی کی اختلاف ذکر شو. بے دا عدل تحقیقی مثالونا پرون بیان شو. دا عدل تقدیری و مثال عمره بیان شو. وسبل دا عدل تقدیری مثال لوڑی وباب قطواما فی تمیم او بل مثال دا عدل تقدیری باب دا قطواما دا پنیز دا بنو تمیمو. مراد دا قطوامنا هغا اعلام دی دا اعیان مؤنسو چی پا غیر دا ذات الرانی. مراد دا باب دا قطوامنا هغا اعلام دی نمون دی دا اعیان مؤنسو دا زوات مؤنسو چی پا غیر دا ذات الرانوی. وزن دا فعالی پا چلور قسم دے. اول فعالی امری ہدایت النحو کی معیاری دی. فعالی امری قیاس دے. ہر ثلاثی مجرد کی دا امر حاضر دا صیغین فعالی جوڑون دا مبنوی لکا انزل پمانا دا نزالی اترک پمانا دا تراکی. وہی گا خبر فعالی امری دا مبنی دے ذکر امر حاضر معروف مبنی دے دا هم مبنیش. دویم فعالی مصدری. دویم فعالی مصدری لکا فجاری پمانا دا الفجور سر. فجاری پمانا دا ال دا هم مبنی دی. دریم فعالی صفتی لکا فساقی پمانا دا فاسقتن سر. فساقی پمانا دا فاسقتن سر. او څلورم فعالی اسمی. فعالی اسمی نو دا اولنی دریو عرب بالاتفاق مبنی دی بس سری انت وتوی عدلا وزنتن دا بکی ویل دی هدایت النحو کی. دا فعالی امری مصدری صفتی دا دریو عرب بالاتفاق سری مبنی. څلورم فعالی اسمی دا په دوه قسم دي. یو ذات الرا بل غیر ذات الرا. یو ذات الرا بل غیر ذات الرا. ذات الرا لکه حضاری تماری. حضاری دا هم دوړه مبني دي. دا ذات الرا هم مبني دي ځکه چې ثقل پکې ده د را په مخرج کې تکرار ده نو دا غنور فعالی باندې حمل کړی شوی دي. هر چې غیر ذات الرا دی لکه قطوامی نو په دې کې اختلاف ده. په دې کې سره اختلاف ده. حجازین چې دا غیر منصرف منی. غیر منصرفی وایي په خبره. او بنو تمیم چې ده دا مبنی منی. سملی دا قطوامی چې ده په دې کې عدل تقدیری منی او دا حمل کوي په دې ذات الرا باندې. دا حمل کوي په چا باندې؟ نه حجازی نه غم دغه منی. ذات الرا خو بل اتفاق مبنی دي. قطعامی کې اختلاف دی. حجازی معرب کوي په اعراب د غیر منصرف. بنو تمیمی مبنی کوي ځکه چې یو پکې تانیث دی بل پکې علمیت دی. خدا د سبب د بنا د لپاره کافی نو موږ پکې عدل تقدیری ومنو. نو اوس دا حمل شو په خپل اوزان باندې. حمل شو په چا باندې؟ په خپل اوزان یعنی ذات الرا باندې. نو ګوري په باب د قطواما کې عدل تقدیری دی ځکه قطواما دا مبنی مندل شوی دی. دو سبب اشتره خدا دو د بنا د لپاره کافی نه دي. نحویان محتاج شو معتبر کولو د سبب اخر ته هغه سبب نو مگر عدل تقدیری و ځکه عدل تقدیری وایي دی ته چې د غیر منصرف کېدون علاوه په وجود د اصل دلیل موجود وي او دلته دلیل نشته. دلیل موجود نه وي او دلته دلیل نشته. نو فرضاً دا موږ قاطمتن معدول منلی دی. قطوامی مو د قاطمتن معدول منلی. تاسو پوه شوئ؟ نو په باب د قطوامین مراد هغه فعالی علمی دی. هغه فعالی اسمی دی چې علم وي د پاره د اعیان مؤنث او چې علم وي د پاره د اعیان مؤنث. په دې یو شان دی هغه دا چې ورور اوسه پورې خو تاسو می خبرې کولې خو چې ګرمي ډیره شو نو خبرې دی ورانه کړې. هغه دا دی
چې موږ خو عدل معتبرو د پاره د غیر منصرف او دلته دا عدل معتبر کړه د پاره د بنا نو مبدي خو هغه بل کال لبرازي انت باغه خبرې کو دلته دی ولې داسې ویلې دي چې ته چې موږ په عدل ومنو د دې لپاره چې حمل کو په خپل مثال باندې نو جواب دا دی چې موجب وایي چې زمونږ بحث په مطلق عدل کې دی برابر لکه عدل د پاره د عدم انصرافي او د پاره د بناوي زمونږ بحث په عدل کې دی یعنی زه ته نفس د عدل تقديري مثال ښیم برابر لکه د عدل معتبر د پاره د عدم انصراف لکه مخکې چې تیر شو او کله معتبر وي د پاره د بنا لکه دلته باب د قطامه کې نو باب د قطامه باندې پوه شوي وباب قطامه او بل مثال د عدل تقديري باب د قطامه ده فی تمیم پنځ د بنو تمیم او شریجانی کې براشي چې بعض بنو تمیم ځکه اکثر بنو تمیم دا پشان د حجازین دي تاسو پوه شوي الوصف بل سبب د اسباب د منع صرف نه وصف ده وصف مصنف شرط راوړ تعریف پریخه ده وصف په لغت کې بیان صفت توای او په اصطلاح کې ما دل على ذات مبهمه ماخوذه مع بعض صفاتها په اصطلاح کې ما دل على ذات مبهمه ماخوذه مع بعض صفاتها هغه اسم دی چې دلالت کوي په یو ذات مبهم باندې خو چې لحاظ شوی د بعض صفات لکه زم احمرو اوس احمرو د چام چې نومینو دلالت کوي په یو ذات مبهم باندې خو لحاظ پکې د سروالي شوی سور سړی ته وایي خبره پوه شوي دا تعریف ورلمنګ سوال په تعریف دا دی چې شمارل د وصف د اوزان د اسباب د مناسب نه صحیح نه دي ځکه اسباب د مناسب خو اوصاف دي او ما دل على ذات مبهمه خو ذات دی نو ذات څنګه د اسباب د اوصاف نشماري اسباب د مناسب اوصاف دي فروع دي او ما دل على ذات مبهمه خو ذات دی نشمارل د وصف د اسباب د مناسب نه صحیح جواب ادا ده چې مراد ما دلنا كون الاسم دالا على ذات مبهمه كون الاسم دالا على ذات مبهمه ماخوذه مع بعض صفاتها او كون شک نشته چې مصدر ده او مصدر صرف وصف ده نشمارل صحیح شو شرطه شرط تاثیر په سببیت د منع صرف د وصف کې هغه ده ان يكون في الاصل چې دا به وصف وي په اصل وضع کې چې دا به اصل وي په سکه وصف به په اصل وضع کې وصف به په اصل وضع کې دا یو شرط زين دراله خبره شرطه شرط تاثیر د وصف په سببیت د منع صرف کې ان يكون چې وي دا وصف په الاصل په اصل کې سوال اصل چې په مقابل د وصف کې ذکر شي نو مراد تینا موصوف وي اصل چې په مقابل د وصف کې ذکر شي نو مراد تینا موصوف وي او دا معنا خو په صفت عارضی کې هم موجوده ده په کار دا چې صفت عارضه هم سبب د غیر منصرف شي کار دا چې صفت عارضه هم سبب ده کمررت بنسبه 40 نو 40 د صفت ده نسبتين لپاره ځکه نه ده او نسبتين ولا اصل ده یعنی صفت چې په مقابل د اصل کې ذکر شي نو دا معنا خو په صفت عارضی کې په کار دا چې 40 د غیر منصرف شي نو جواب مراد د اصل نظمونګه اي في اصل الوضع يعني الف لام فالاصل في عوض دي مضاف اليه هنا اصل كده چې ان يكون في اصل الوضع شرط ان يكون في اصل الوضع شرط اداره چې دا به وصف په اصل وضع کې چې دا به وصف په اصل وضع کې نو لهذا صفت عارضی تر څه شو خارج هر کله چې شرط د وصف دا چې دا به اصل په اصل وضع کې نو فلا تضره غرض نو ورکوي دیتا الغلبه غلبه د اسمیت په وصفیت باندې فلا تضره فزرر نو ورکوي هو دی وصف الغلبه غلبه د اسمیت په وصفیت مثلا یو شی په اصل وضع کې وصف دی اوس اگر کده یو چا نوم هم شي
خو هغه اصلي وصف به پکې معتبر وي، وصف به پکې معتبر وي. پوه شوې؟ اسود چاته وایي او دا د یو سړي نوم شو، نو اوس نوم پې غالبه دی که نه؟ اوس اسود هر چاته نه وایي، هماغه یو سړي ته وایي. نو بیا هم موږ به اسود غیر منصرف کړو ځکه چې په اصلي وضع کې خو پکې وصف وکړو که نه. فلا تضره ضرر نه ورکوي دې وصف ته چې په اصلي وضع کې وي. الغلبة غلبه د اسمیت په وصفیت، غلبه د اسمیت په وصفیت. سوال نه منم دا خبره چې ضرر نه ور رسوي. ولې ضرر رسوي که د وصفیت نه وباسي؟ اوس خو اسم شو، مخکې خو وصف و، اوس مخکې اسود هر څه تور شي ته وایي، اوس اسود تور سړي دې سړي ته وایي. ته څنګه وایي چې ضرر نه ورکوي؟ ضرر خو ورکوي، ضرر رسوي ځکه وصفیت ځایله کوي که نه. جواب مراد د عدم ضرر نه زمونږ عدم خروج دی د سببیت د منع صرف نه. مراد د عدم ضرر نه زمونږ عدم خروج دی د سببیت د منع صرف نه. نو که په اصلي وضع کې په یو کلمه کې وصف وي، اگر که د یو چا نوم شي نو اوس به هم غیر منصرف وي، اوس به هم غیر منصرف وي. پوه شوئ تاسو؟ سوال هر کله چې تا دا تفریح ورکړله چې فلا تضره الغلبة ضرر نه ورکوي دې وصف ته غلبه د اسمیت په وصفیت، نو که اسود علم شي د رجل ابیض دپاره، که اسود علم شي دپاره د رجل ابیض، نو دا د غیر منصرف شي د وصف او وزن فعل د وجنه. او حالا کې تاسو دا د علمیت او د وزن فعل د وجنه غیر منصرف بولئ. چې بیګانې نه ګورئ که دا حال دی ګورئ. اسود د رجل ابیض، یو سپین سړی دی نوم ورله کېښوده اسود، او تا تفریح وکړله چې ضرر نه ورکوي، چې ضرر نه ورکوي، نو اوس دا اسود د من غیر منصرف یو د وصف د وجنه او بل د وزن فعل د وجنه. حالان کې ای نحویانو تاسو د اسود ته چې دا د ابیض نوم دی دې ته تاسو چې غیر منصرف بیا وایي، د علمیت او د وزن فعل د وجنې بیا وایي، د وصف د وجنې نه وایي. نو ته خو ضرر نه ورکوي، ضرر خو ورکړه. پوه شوې په سوال باندې؟ یو سپین سړی دی نوم هم پې کېښود رجل اسود، نو اسمیت په وصفیت غالبه شي که نه؟ چې غالبه شي په کار دا دی چې د اسود من غیر منصرف وي، یو د وزن فعل د وجې نه اسود و افعل واحد متکلم صيغه ده که نه وزن، او دویم د وجې د وصفیت نه، ځکه چې ته چې اسمیت په غلبه ضرر نه ورکوي. حالا کې تاسو په دغه وخت کې دې اسود ته چې غیر منصرف نه وایي، یو د وزن فعل د وجې نه او بل د علمیت د وجې نه. پوه شو تاسو؟ جواب مراد د غلبینا اختصاص د اسم دی په خپلو بعضو افرادو پورې. مراد د غلبینا دا جواب به تا ته نه میلاویږي بل ځای کې. مراد د غلبینا دلته موږ یو فلا تضر الغلبة، مراد د غلبینا اختصاص د دغه اسم دی په خپلو بعضو افرادو پورې. او شک نشته چې ابیض د اسود فرد نه دی، ابیض د اسود که دی اسود په افرادو کې ابیض راځي، هغه متنافین دي، متضادین دي. پوه شوئ تاسو؟ اختصاص د اسم دی په خپلو بعضو افرادو کې، بعضې افرادو پورې. په دې سوال د پاسه سوال دی، په دې جواب د پاسه سوال دی. سوال بالفرض و تقدیر دقه اسود را واخله او موږ یې نوم که د رجل اسود، اسود را واخله او د چا نوم یې که د رجل اسود. په کار دا دی چې اوس دا غیر منصرف شي د وزن فعل او د وصف د وجې نه، ځکه رجل اسود خو فرد د اسود دی که نه. حالا کې بیا هم تاسو نه وایي چې دا اسود چې دی دا غیر منصرف دی د وزن فعل او د علمیت د وجې نه، نه د وصف د وجې. پوهېږئ؟ جواب مراد د غلبې نه زمونږه اختصاص د اسم دی په خپلو بعضو افرادو پورې، په داسې حال کې چې دلالت کې ضم د ضمیمې اخرى ته محتاج نه وي، ضم د ضمیمې اخرى ته محتاج نه وي. او دلته چې اسود د رجل اسود نوم شو، نو دلته ضم د ضمیمې اخرى ته احتیاج شته چې هغه رجل دی، چې هغه څه دی؟ رجل دی. ولې اسود خو مطلق تور سړی و او که مال و او که فلان و. اوس چې ته وایې چې دا نوم دی د رجل اسود، نو ولې رجل ته پکې احتیاج راغی که رانغی؟
فلا تضره الغلبة فالضرر نور کوي دی وصف تا غلبه د اسمیت په وصفیت الک ضرر ور کوي ځکه د وصفیت نه وباسي کنه جواب مراد زمنګ د ضرر نه خروج د سببیت د مناسب نه او دلته سببیت د مناسب نه نو وباسي سوال دا د چلکار کچرتا اسود عالم شي د رجل ابيض نو په کاردار چې دا د غیر منصرف شي د عالم د وصف او د وزن فعل د وجنه حالم کې تاسو ورته غیر منصرف وي د وزن فعل او د عالم د وجنه جواب مراد د غربین زمون د اختصاص د اسم د په خپل بعض افراد پورې او د رجل ابيض فرد اسود نه سوال دا دی چې کله اسود علم شي د پاره د رجل اسود نو په کار دا دی چې دا د غیر منصرف شي د وصف او وزن فعل د وجنه حالم کې بیا هم تاسو وایئ چې دا غیر منصرف دی د وزن فعل او د علم د وجنه نه د وصف د وجنه نو ته څنګه وایې چې ضرر غلبه نه ورکوي دلته خو ورکړله وصف یې ختم که جواب مراد د غلبین زمونږ اختصاص د اسم د په خپل بعض افراد پورې چې دلالت په هغې کوي په غیر د سم د ضمیمې نه او دلته خو ضمیمې ته محتاج دی چې هغه رجل اسود به په اسود رجل اسود هله دلالت کوي چې رجل ورسره ذکر کړي اسود به په اسود هله دلالت کوي چې رجل ورسره په خلاف د دې چې کله د اسود موږ علم کړه مار د پاره وروسته را روان دی هلته چې اسود ذکر شي بس مار به ذهن ته راځي فلا تضره الغلبة فلذلك صرف 40 دا تفریح واوري د دې د وجنا چې شرط د وصف د پاره غدار چې په اصل وضع کې به وصف وي منصرف دی 40 لفظ په مررت په دې ترکیب کې چې د تیر شوم بنسبه 40 په ضرور خذو ولی ځکه چې 4 په اصل وضع کې د وصف د پاره نه دی وضع بلکې د عدد معین د پاره وضع دی چې د دریو نه بره او د 5 نه ختم مرتبه ده ومتنع باندې بس